قسمت میں صاف مینا کی منظور کی مولا زر گئی بلا دنیا سخا مغرور کی مولا قسمت میں صاف مینا کی منظور کی مولا زر گئی بلا دنیا سخا مغرور کی مولا زر گئی ملا دنیا سخا مغرور کی مولا اللہ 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 ای خدای استا دپارا بغاڑم تر دارا استاد پارا بغاړم تر دارا بغاړم تر دارا مثال تمې په در باندې مجبور کې مولا مثال تمې په در باندې مجبور کې الحمدلله والصلاه والسلام على رسول الله اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم باب افضل الصيام وغيره الحديث الحادي والتسعون بعد المئة عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الوسال قال يا رسول الله إنك تواسل قال إني لست كهيئتكم إني أطعم وأسقى ورواه أبو هريرة وعائشة وأنس بن مالك رضي الله عنهم ولمسلم عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه فأيكم أراد أن يواسل فليواسل إلى السحر نعمة الأحكام دا معتمد او معتبر کتاب نه دی یو حدیث پوره اند کول حاضر یم دا کتاب الصيام دی باب تراول سیدو چې په دې کې افضل روزي او مفضول روزي د دې بیان پکې کی چې بهتري روزي کمی روزي دی یو فرضي روزه ده د رمضان مبارک چې دا په کومه طریقه ونیسو د سبا صادق نه تر غروب الشمس پورې د مفطرات او ثلاثه روزانو ساتو خوراک او سکاک او جمع او کنا دا د ماخام ډوړی هم پریدو تر چربانګه پورې یو وسال داده او یو وسال دار چې به چربانګه مونږ خرو سبا ته هم روزه ونیسو او به ماخام چې راځي به خوراک وکړو نو په دې حدیث کې به دا مسله روښانه شي چې په یو چربانګي دوه روزه پر لپسې نیول چې د شپې او د ورځې خوراک کو نشي دا ناروا ده دا نبی کریم صلی الله علیه وسلم کو خدای خصوصیت ده او د یو چربانګی نه تر بل چربانګی پورې وېسال دا جائز دی او خطر قضا ده چې مسلمان د سبا صادق نه تر غروب الشمس پورې روزه ونیسي او بیا روزه ماته کی تر څو چې سبا روزه نیولو ته بیا خه تکړی او تیاری دا حدیث اول لفظ ژباړه کو اجمالی معنا یې وړاندې کو حدیث کې یو مسله اختلافي ده هغې ته راتګ کو به په اخر کې د حدیث فواید دا ان شاء الله تعالی ستاسو په مخ کې اوراندې کوو الحديث الحادي والتسعون بعد المئة يوصل يونويم حديث عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما ذا عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما سخ روايت ده قال چه غفر ما إلي دي نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الوسال نبي كريم عليه الصلاة والسلام ده وسال نمنع کرده ده قالوا صحابه فرمایلی یا رسول الله اذا الله رسوله انك تواصل تبخل وسال کے او منتر منع کے قال نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل دا زما خصوصیت دے انی لست کهیئتکم یقینا زستا سو په شکل نیم انی اطعم و اسقا یقینا ما تطعام او سکاک را کولی شی ما ته خوراک او سکاک را کولی شي زموړیم تاسو زما په څیر نه یاستئ نو زه وسال کولی شم او تاسو وسال نه شئ کولی ورواه ابو هریره د عبدالله بن عمر رضی الله عنه په دې روایت ابو هریره هم دا نقل کړی دی د قصې حدیث و عائشه عائشې ابی هم نقل کړی دی و انس بن مالک انس بن مالک هم نقل کړی دی رضی الله عنهم یعنی دا حدیث تر دې ځایه څلورو صحابو نه نقل دی عبد الله بن عمر رضي الله عنهما ابو هريره عائشه انس بن مالك رضي الله عنهم ولمسلم دا مسلم پر روایت کې چا ځان لدی امام مسلم روایت دی امام بخاری کې دا حدیث په دې الفاظو نشته پر روایت د ابو سعید روایت کې د ابو سعید الخدری نه
رضی الله عنه وی پای کې داسې الفاظ راغلي دي به رسول الله فرمایل فایکم اراده تستاسو نه کوم یو تن اراده لري ان یواصل چې دا وصال وکي نو فل یواصل الی السحر دا دې بل چربانګي پورې وصال وکي. صاحب د عمدۃ الاحکام د دې حدیث نسبت کړل ابو سعید الخدری په روایت باندې امام مسلم ته او د دې شارح په دې باندې رد کړی دی او ویلی دی چې حدیث د ابو سعید دا وهم شوی دی د مصنف نه چې دې نسبت کړی دی امام مسلم ته. دا حدیث په امام بخاری په صحیح بخاری کې نقل کړی دی. وهذا الحديث من افراد البخاري دا د امام بخاری د افرادو نه دی. دا حدیث په مسلم کې نشته دی. وې دې خبره ته امام عبد الحق او حافظ ابن حجر وې دې ته اشاره کړې ده. هر چې حدیث د عبد الله ابن عمر د ابو هريره او عائشه دا په صحیحین او دوانو کې موجود او دا حدیث د ابو سعید دا صرف په بخاری کې دی او په مسلم کې وې نشته دی. دا یو نوټو وی خطایت موږ متوجه کړو چې عمدۃ الاحکام صاحب چې دی په دې ځای کې حدیث د ابو سعید الخدری چې دې نسبت کړی دی مسلم ته په دې کې خطا شوی دی. وای دا حدیث په بخاری کې موجود دی. اجمالی انزور چې په خپل ژبه کې وړاندې کوو هغه دا دی چې دلته دوه روایتونه شلو. یو روایت د ابو سعید الخدری، یو روایت د عبدالله بن عمر، ابو هریره، عائشه، صدیقه، انس بن مالک. د دې څلورو صحابو روایت داسې دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د وصال نه منع کړې ده. وصال به دوه صورتونه دي لکه چې مخکې بیان شولو. یو وصال دا دی چې سړی یو کره چربانګې وکړي، روژه شي د ورځې، ماښام روژه ماته نه کړي، د شپې پریوځي، بیا چربانګې ونه کړي، سبا ته بیا روژه شي. نو چې په سبا ته روژه شو، دوه روژې په یو چربانګې راغللې او بیا ماښام ته روژه ماته کړي، دا یو وصال شو. دین رسول الله منع کړی ده. چې صحابه ته وایي چې دا ستاسو د طاقت خبره نه ده. نبی کریم صلی الله علیه وسلم به دا وصال کوه او دا د خصوصیاتو د رسول الله نه ده. کله په حدیث کې ذکر شوله په خپله انی لستو که هیئتکم زه ستاسو په څیر نه یم، یعنی دا زما د خصوصیاتو نه ده. ما ته الله طعام راکوي، خوراک راکوي، اسکاک راکوي، او تاسو زما په څیر باندې نه استئ چې تاسو ته دې هم خوراک او اسکاک درکړی شي. نو زما بدن انرژي اخلي، زما بدن دا طاقت لري خوراک او سکاک باندې. هر چې تاسو استئ نو تاسو خودسې نه استئ لکه زه، نو تاسو ته روان نه ده. ځان به د الله په بندګۍ باندې هلاکت ته او مرګ ته نه رسئ. حدیث ته ابو سعید الخدری یو وصال جایزوي. هغه صورت د وصال داسې دی چې یو سړی چربانګ ډوډۍ وخوري، خوراک او سکاک وکړي، روژه سبا ته ونیسي، بیا ماښام روژه ماته نه کړي، بیا چربانګ بیا خوراک وکړي. نو صرف وصال د دې راغی چې ماښام روژه ماته نه کړله او د شپې سره هم په روژه کې پاتې شو. وایي دا وصال دا جایز دی په روایت د ابو سعید الخدری چې دا حدیث په صحیح البخاری کې موجود دی. فایکم اراد ان یواصل فلیواصل الی السحر، چربانګ پورې تاسو وصال کولی شئ ځکه د دې تاسو طاقت لرئ او د دې نه پورته بیا طاقت تاسو نه لرئ. دواړو حدیثونو نه معلومیږي دا چې شریعت اسلامي دا اسانه دین دی، په دې کې مشقت نشته دی، په دې کې تکلیف نشته دی. هغه ذات په موږ او تاسو باندې چې کومې روژې فرض کړي دي، هغه ذات زموږ او ستاسو په قوت باندې او په فزیک باندې په دې باندې عالم دی، حکیم او خبیر او علیم ذات دی. د هغې په کارونو کې حکمتونه دي او د هغې په کارونو کې د علم نه رسو دا صادر شوي دي رب العالمین نه. نو داسې طریقه باندې چې انسان ځان ته تعذیب ورکړي او عذاب ورکړي او دغه عبادت ته نفرت پیدا کیږي، داسې عبادت بنه کې. رسول الله فرمایي ان هذا الدين متين، دا مضبوط دین دی، په دې کې تغییر او تبدیل نه راځي. چې کوم شوی دی الله درنه فرض کړی دی مکه چې وکړي دا غټه خبره ده. په ماغه طریقه باندې ځان نه پکې غلو مه کوه. فاوغل فيه برفق فاسانی ورنوزه، په نرمۍ سره ورنوزه، د اسان نه ګران ته لاړ شه. ولا تبغض الى نفسك عبادة الله، او د الله بندگی ځان ته مه مبغوزه کوه. چې یو طریقه باندې ته اختیار وکړې داسې په سخته طریقه باندې بندګي را ونیسې چې الله رسول درته نه ده تعین کړی، الله رسول پکې اساني کړې ده، ته پکې سختي کې، نو بیا به د عبادت سره کرکه پیدا شي، نفرت به پیدا شي، داسې کار مه کوه. او بیا رسول الله مثال دې ویلی دی فإن المنبط لا أرضا قطع ولا زهرا أبقى،
هغه سړی چې دغه سفر او منزل ډیر وګدي او سورلې تیز زغلی منزل تم رسیدل نشي وخت او سره نشته دی، نو دا دوه نقصانه کوي. یو دا چې سورلې هم روغه پرې نه خوده، بلکې شای زخمی کړ ورته، او دویمه دا ده چې منزل تم ونه رسید. زمونږ ستاسو دا بدن الله جل جلاله زمونږ مرکب جوړ کړی دی، دا زمونږ تابع دی چې سپې کوو، دا لاسونه دي که خپې دي که سترګې دي، او دا ټول بدن دی، فکر دی او سوچ دی او خبرې، دا زمونږ ستاسو مرکب دی. په دې باندې مونږ سورلی کوو، دله به هم حقوق ورکه، استراحت به ورکه، خوب به ورکه، خوراک به ورکه، سکاک به ورکه، چې کوم شریعت درته روا ګرځولی دي، او کار به دم اخلي د الله په بندګۍ کې به هم استعمالې. دا د شریعت هغه میزه ده، شریعت اسلامي او آسانی ده، چې په دې کې داسې عملونه نشته دی چې د انسان د بدن او د انسان د فزیک نه دا اوچتي. لا یکلف الله نفسا الا وسعها، او بیا چې کله انسان د تکلیف سره مخ کیږي په یو عمل کولو کې، پای کې آسانی راځي. کل مشقه تجلب التيسير، هر مشقت د اصول و قاعده او په اصول تفسیر کې علما دا بیانوي، هر مشقت ځان سره آسانی راوړي. کله چې آسانی وا سهولت په یو عمل کې، دا عمل به باقی پاتې کیږي او دا همیشواله به کېده انسان په دې عمل باندې. هر کله چې په دې عمل کې تکلیف وو او په دې کې سختی په ځان راولي، هغه سختی چې الله رسول دنه تلف کړي نه ده، لکه دا وصال کوي، نو دا به دا عمل پرېږدي، به به کولی نشي. لکه رسو حدیث عبد الله بن عمرو بن العاص رضی الله تعالی عنه حدیث دار روان دی، د دې وجه نه رسول الله صلی الله علیه وسلم په روزو کې د وصال نه منع وکړله. او وصال هغه دوه صورتونه چې کوم بیان شول، خوراک او سکاک د دوه ورځو او د یوې شپې پرېښودل، ترک ما يفطر بالنهار عمدا في ليالي الصيام، روزو کې خوراک اسکاک او په شپې پرې دي عمدا قصدا چې خوراک اسکاک نکوم، او په یو چربانګي باندې زه دورو جینې سم دا کار کولې شم. لو رسول در باندې یې نه دی، نو دا مکه وا زګه جستا طاقت بنې، او به بل د عبادت سبق پیدا شي کنه پیدا شي، د دې د وجه نه به د عبادت په بدن کې کمزوري راشي، نور عبادتونو تبا او بل روزې ته بیا د سې کله کملا نه تړې، ډېر مینه به وسنې. زګدا دین د فطرت دین دی، او بدن هم فطرت موږ نه استراحت غواړي، خوراک غواړي، اسکا غواړي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې وصال کړی دی، او صحابه او داغه تپوس کړی چې رسول الله باید موږ یو کو زګه ته کې، نو داغه د فار رسول الله صلی الله علیه وسلم علت دا بیان کړ چې خلکو زګور استاسو بصیر نه يم، زکه ماته لانی ابیت زشبته روم یطعمنی ربی ویسقین، ما ته مخبل رب خوراک او سکا کر کی، ولیس لكم هذا، او تاسو خدا سے نیستے چې تاسو د الله پاک در کی ا کہ جړه تاسو بالکل د وصال تمرا شوق نهستے چې موږ وصال کوو، او څوک ځان کې قوت ګوري نو هغه طریقه دا ده چې یو چربنګي وکو، نو به دې د ماخام روزه نه ماتي، او به دې را روان چربنګ پوري، به دې په چربنګ خوراک او سکا کو کی، دا تاسو له جایز دا اکثر انسانان به ان شاء الله د دې طاقت ولري، او د دې نه اخوا وصال طاقت تاسو نشي لرلای. په یو مسله کې دلته اختلاف دی د علما کرامو، چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې حدیث کې فرمایي انی لست کهیئتکم، زستا سو په شکل نه يم، تاسو د شپې چودې ستې خوراک او سکاک نشي کولای، او زه چې ودې ماته مې الله زما رب ماته خوراک او سکاک راکړي. اختلاف دی کې چې دا طعام او شراب، دا خوراک او سکاک چې مذکور دی په دې حدیث کې، دا حسی دی او کدا معنوی دی؟ دا سرقم خوراک دا محمول په ظاهر باندې دی کنه دا معنوياتونه بحث دی؟ یو قول به دا چې انه طعام و شراب حسی تمسكا باللفظ، فاللفظ باندې دلیل دا دی چې دا حسی خوراک دی، محمد رسول الله تعالی ورکوه په خوب کې کوه، لکه سړی خوب ویني خوراک او سکاک کوي، زمونږ استاد خوبونه کې شکل هم خوراک او سکاک کوو، نو موږ ته څه فایده نه کوي، هغه زموږ معده له نه راځي، او موږ ته زموږ په معده کې څه انرژي نه جوړیږي، بدن سره څه انرژي نه پیدا کوي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم په داسې خوب کې خوراک او سکاک کوه، هغه ته فایده ورکوله، او ظاهر د حدیث هم دقه دی. یو قول هغه دا دی، دویم قول هغه دا دی چې انه ما یفیض علی قلبه من لذیذ المناجات والمعارف، و د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د الله جل جلاله سره په مناجات کې، او داغه په محبت او مینه کې داسې ورخښ شوی، او داسې ورنوتی و باغه رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې داسې فکر ده دا ولګه، او د تند نه راته چې د الله پاک جل جلاله د بندګۍ نه واړی. ولو کان طعاما حسین لم یکن مواصله، او بل دلیل دا ده
کچیر دا توعام شی نو بیا خدا وصل نشو کرشته خوراک کی حصی نو بیا خدا وصل نه لیده تا خوی سال نویل کیگی وی سال خودی تویل کیگی چه بایی که منز که خوراک نوی نو معلومی که دا چه دا توعام و شراب نمورادا اغا فیوزات تی چه در رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم زرتا حسیلی گی میده تا دا اللہ پا خبرو بانده دا اللہ پا معرفت بانده دا اللہ پا مینه بانده چه در دکم خوند حسیلی گی اغا دا دا بدن دا پارا خوراک و سکاک دیل تنده پی ماتی گی او لگه پی ختمی گی بیا دویم قول ابن قیم سیف و حدا کم دا قول کرده ده چه دا خوراک و سکاک نمورادا مینه محبت و مناجات دا محمد رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم ده اختلاف پدې کې شوی دی چې واختلفوا فی حکم الوصال علی ثلاثه اقوال چې دا وصال حرام دی که جایز دی وی پدې کې درې اقوال دی یو قول دی چې دا حرام دی وصال کول حرام دی دویم قول دی چې مکروه دی او دریم قول دی جایز دی سره د قدرت نه که څوک پی قادر نه غره فر جواز فذهب الی جوازه مع القدره چې سره قادر دی په وصال باندې دا رائے د چاړه صحابه او کې وی دا د عبد الله بن زبیر دا او بعض السلف او د بعض سلفو دا رایه ده لکه عبدالرحمن ابن نعیم ابراهیم ابن زید التیمی و ابی الجوزا د دې خلکو هم دا رایه ده چې یو سړی په وصال باندې قادر وي نو هغه دپاره وصال جایز دی ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم وی دا وفرمایل چې زما ته خوراک او سکاک راکول کیږي یعنې زه انرژي اخلم قوت اخلم یو سړی چې سبب په دې کې په منع کې هغه ضعف دی که یو سړی قوي دی او په دې باندې قادر دی کولی شي هله جایز دا قول د چا شو د عبدالله ابن زبیر و بعض السلف ائمه الثلاثه امام ابو حنیفه امام مالک امام شافعی رحمت الله علیه دې طرف ته تللی دي چې وصال بالکل ناروا دی او حرام دی وذهب الى تحریمه الائمه الثلاثه ابو حنیفه و مالک و الشافعی د دې قول داري چې وصال بالکل حرام دی ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم نهی کړی دا عن الوصال نهی تقاضا د تحریم کوي نبی کریم علیه الصلاة والسلام چې د کوم کار نه منع وکړي د هغې کول حرام وي وذهب الى التفصيل في ذلك تفصيل ته چې څوک تللی دي الامام احمد و اسحاق بن المنذر وابن خزيمه وجماعه من المالكيه فهو عندهم جائز الى السحر هغوی تفصیل کړی لکه دا دویم صورت چې موږ تاسو ذکر کړه چې په حدیث د ابو سعید الخدري کې راغلی وو دوه قسمه وصال دی یو وصال داسې دی دغه هم وصال دی چې یو روژه سړی د چربانګې وکړي روژه ونیسي ماښام روژه ماته نه کړي تر چربانګه پورې همداسې روژه پاتې شي وایي دا وصال که سړی په دې قادر وي وایي دا جایز دی ځکه حدیث د ابو سعید الخدري په دې باندې دلیل دی یو داسې دی چې بیا هم په چربانګه ډوډۍ ونه خوري او سبا ته ورځ هم روژه شي وایي دا وصال چې دی دا حرام دی تفصیل ته داسې تللی دي سره له دې نه وایي چې دې کې مثال هم پرېښودل دا افضله طریقه ده چې دې کې مثال پرېښودل شي ځکه شارع د وصال نه مطلق نهه رسول الله صلی الله علیه وسلم وصال نه منع کړی ده تر دې چې دا بدن ستا قوي شي هغه چا چې د جواز په تور کړی ده د غیر پر دلایل استدل المجیزون بانه صلی الله علیه وسلم واصل باصحابه یومین دو ورځې رسول الله د ملګرو سره وصال کړی دی فهو تقریر لهم علیه ولو کان حراما لم یقرهم وی رسول الله صلی الله علیه وسلم به ملګرو نه خبر شو هغه وصال کړی و که چیرته دا حرام وی نو رسول الله په چوپ نه پاتې شوی و بان عائشه قالت نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم رحمه بهم و اذا در رحمت او شفقت د وجنه منع کړی دا ورنه جائز دی چې وصال شړې وکی و اذا نبی کریم صلى الله عليه وسلم منع کول د وصال و اذا سم مثال لري کله رسول الله د قیام الليل نه داخلك منع کړیو چې تاسو په سلوره مشه من رسول الله را ونه وته و اذا دې ير ور سره چې دوی باندې فرض نشي ولم ينكر على من بلغه انه فعله او انکار یو نک په شامه نش په سلوره مشه باندې مونږ کړي او غوی نه انکار و نک نو سړی به قادر او په دمه مشقت نه وي دای کولی شي لکه صحابه کرامو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته د قیام الليل په سلوره مشه را و نه وته او هغه څوک چې هغه قیام الليل کړي او غیره دم نه کړل فاذا كان المواصل لم يرد التشبيه باهل الكتاب وکچه ته مواصل بده کې دا اهل کتاب سره اراده نه و ته تشبیه اراده چې هغه سره ځان مشابه کم او نه د رغبت په دې کې د مخ د دین اړای چې تعجیل په افطار کې دا سنت طریقه ده وې دا منی چې تعجیل تلوار پر جماعت کې سنت ده د اهل کتاب سره مشابهت می اراده نه ده دوی ته مثال جایز ده هغه کسان چې هغه د حرمت قول کړي دي لکه ائمه ثلاثه
امام مالک، امام شافعی، امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہم، اوی دپاره دلیل حدیث الباب چې موږ په دې باب کې واقعي چې حدیث عائشه صدیقې د عبد الله ابن عمر رضی الله تعالی عنہ، عائشه صدیقې، ابو هريره او انس بن مالک دې پای کې لفظ د نهار اغله ده او نه تقاضا را تحریم کوي. کم کار نه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم نهی وکي چې دا مکه وي دا کول حرام وي، و هر چې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپل مواصلت دې شواغو وصال کوي پروجو کې، و دا دلیل د دې خبرې ده چې دا خصوصیت د رسول الله صلی الله علیه وسلم ده، لکه څنګه چې په حدیث کې په خپل بیان شلو. او هر چې قول د عائشه صدیقې رضی الله تعالی عنها ده چې مخکې هغه چا چې د جواز په تور کړی و دا هغوی پونیز نهه رسول الله علیه وسلم رحمتا بهم، و دا حدیث رحمتا بهم فلا یمنع ان یکون النحو للتحریم، په دې کې نهه عن الوصال دا نهې دپاره د تحریم ده، بل یؤکده، بلکې دا حدیث د عائشه دا خبره ثابتوي چې دا نهې دپاره د تحریم ده. فان من رحمته بهم انه حرمه علیهم، رحمت د رسول الله او شفقت د رسول الله دا ده چې د خپل امت باندې وصال حرام کړی ده. وكل الاوامر والنواهي الشرعيه مبنيه على الرحمه والشفقه، وطول اوامر ونواهي دي شرعي دي طول بنا چې دا غف رحمت او شفقت باندې ده. نو دا حدیث چې رحمتا بهم د شفقت د وجنه منا کړی دي، وې ټول اوامر او نواهي دي چې په دې کې یو راز هغه شفقت او رحمت ده. هر چې تفصیل ته تللی دي الذي اختاره احمد، امام احمد تفصیل کړی دی پکې، یو چربانګي منی دوه ورځې نیول دا سیني دي، دا ممنوع دي، او په یو چربانګي باندې روزه نیول او بیرته د دې چربانګي پورې روزه نیول، د شپې هم ورسره روزه نیول، امام ابن قیم صاحب وایي دا جایز دی. د وجد حدیث د ابو سعید الخدری نه رضی الله تعالی عنه چې مخکې ذکر شو، ابن قیم صاحب وایي انه اعدل الاقوال، وایي دا په اقوالو کې ډیر اعدل او ډیر د عدل نه ډک قول دی. کوم چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته منع کړی ده نو هغه په یو چربانګي باندې دوه روزه نیول دي، او چې کومې جواز ورکړی دی چې رچا طاقت وي نو هغه په یو چربانګي باندې روژه ده تر بل دې چربانګي پورې، لکه دا لا تواصلوا وايكم اراد ان يواصل فليواصل الى السحر. امام بخاری دا حدیث نقل کړی دی، رسول الله وایي وصال مه کوئ، که چېرته تاسو وصال کوئ نو دې را روان چربانګي پورې وکئ، فهو اعدل الوصال واسهله، دا د عدل نه ډک وصال دی او دا اسان دی، لانه في الحقيقه اخر عشاءه، وی دا خو حقیقت کې دومره ده چې د خپل د ماښام ډوډۍ وروسته کړله بل چربانګي ته، والصائم له في اليوم والليله اقله، او روژه دار چې د شپې ورځې دا روژه نیسي د لپاره خوراک دی، ولکن الاحسن والاولى ترك الوصال مطلقا، خو لیکن دا قول د دوی هم دی چې مطلقا وصال دا مثال دی، هغه د دوه ورځو مثال دی، وصال نه رسول الله صلی الله علیه وسلم منع کړی ده، او راجح قول دا دی چې افضل نه دی وصال، خو په دغه دویم صورت کې جائز دی، ولی که چیرته وصال جائز وي یا افضل وي نو دغه حدیث تعجیل الافطار هغې سره به سکه چې رسول الله فرمایي، لکه مخکې تیر شلو، زما امت به په خیر باندې تر هغې چې تعجیل کوي په افطار کې او تاخیر کوي په سحور کې. حدیث کې څلورمه برخه هغه دا دی چې فوائد الحدیث، د حدیث کې څه مسائل دي چې علماو کرامو د هغې نه بحث کړی دی. یو مسله د حدیثونه د دې دواړو حدیث د مجموعی نه دا ثابتیږي، تحریم الوصال، چې وصال کول چې دي دا حرام دي، په یو چربانګي باندې دوه روزې نیول دا حرام دي په یو چربانګي. دویمه مسله دا ثابتیږي د دویم روایت نه، حدیث د ابو سعید الخدری نه چې بخاری نقل کړی دی، جوازه للقادر علیه الى السحر، وایي دا جائز دی چې سړی قادر دی د بل چربانګي پورې، د یو چربانګي نه بل چربانګي پورې روژه نیول دا جایز دی، و ترکه اولا، خو د هغې پرېښودل اولا دی غوره دی. دا مسله دې ثابته شوله د دویم روایت نه. درېیمه مسله د حدیث نه هغه دا ثابتیږي چې وصال ولې رسول الله صلی الله علیه وسلم دا منع کړ د امت دپاره، او د یو چربانګي نه بل چربانګي پورې د جواز جایز دی خو افضل نه دی، دی هم ورته افضل نه که ولې، وایي ځکه شارع چې دی الله رسوله دا په خپل مخلوق باندې او رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپل امت باندې ډیر حکیم دی، رحیم دی او مشفق دی، ټول احکام د شفقت احکام دی، دا د مصیبت احکام نه دی، دا د اسانۍ احکام دی چې مکلف بندې په اسانۍ سره سرته ورسی، نه دا چې دا مکلف بنده په عذاب شي او ساده لاسه پی ورګي. څلورمه مسله دا ده
چې بدین کې د غلو کولو نه په شریعت کې منع راغلی ده. دا دین د اسانۍ دین دی، دا د عدل دین دی، دا داسې دین دی چې نه پکې افراد ځای لري، نه پکې تفرید ځای لري. الله جل جلاله په خپلو مخلوقاتو بندگانو باندې پوهیږي څومره عبادتونه چې الله جل جلاله په خپلو بندگانو باندې فرض کړي دي، دا د دوی د طاقت مناسب دي. او چې د دې کې څو غلو کوي، دا د اهل کتابو کار دی. هغوی و رهبانیت افتدعوها ما کتبناها علیهم الا افتغاء رضوان الله، هغوی رهبانیت شروع کړه خو په رهبانیت کې غلو وکړله، داسې غلو یې وکړله چې الله وایي بدعات یې پکې شروع کړله، د ځان نه کارونه یې پکې شروع کړله. ما په دې رهبانیت کې په دوی باندې د الله رضا فرض کړې وه، او دوی د الله د رضا د حدودو نه پسې ووتله. نو دا شریعت هر چا ته حق ورکړی دی. الله جل جلاله بنده ته حق ورکړی دی، په بنده باندې تکلیف هم راوستی دی چې روژه به نیسي، خو بدن ته هم حق ورکړی دی چې د دې بدن د خوراک حق دی، د سکاک حق دی، د خوب حق دی. د دې وجه نه مثال یې ورته حرام وګرځوله. او دغه مصالح مصلحتونو ته په کتلو سره، اسبابو ته په کتلو سره چې د بدن خوراک ته ضرورت راځي، سکلو ته ضرورت راځي، خوب ته ضرورت راځي، جماعت حتی جماعت ته ضرورت راځي، نو دا کارونه او ته د شپې د غروب شمس نه وروسته جایز وګرځوله. پنځمه مسله په حدیث کې دا ده، کوم مثال چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم کړی دی په حدیث کې بیان شو، او صحابه ورته تپوس وکړو چې یا رسول الله انک تواصل، ته خو وصال کې؟ نو دا د خصوصیاتو د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه دی. ان الوصال من خصائص النبی صلی الله علیه وسلم، ځکه رسول الله په دې قادر و، او الله دله طعام ورکوه. اوس په دې طعام کیفیت باندې موږ نه پوهیږو چې دا طعام نه مراد هغه مناجات دی چې د تنده ولګه د الله په مینه باندې ماتېدله، او که طعام حسي ورکوه دا الله ته معلومات دی، او الله په دې قادر دی والله کولی شي. د دې وجه نه شپږمه مسله په حدیث کې دا ده چې معنا د طعام او د شراب، چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي زه ځکه مثال کوم چې ماته زما رب خوراک راکوي او زما رب ماته سکاک راکوي. و د دې معنا دا ده چې رسول الله ته نسبت شوی په دې حدیث کې هو لذة المناجات وسرور النفس الكبير بلقاء محبوبها، و دا خوند اخیستل دي د الله جل جلاله د خبرونه چې دا محب د خپل محبوب سره خبرې کوي، د هغې سره مینه کوي، د هغې په ملاقات باندې او د هغې په خبرو باندې او د هغې د خبرو نه خوند اخلي. د ده تنده ولګه په دې سره ماتیږي، او د دې شواهد ډېر موجود دي. او دقه معنا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته چې دا د الله خلیل دی او حبیب دی دا حاصله وه. او دغه مسله او دغه صفت په هیڅ چا بندگان نورو کې نشي راتللی. فلذلک وایي دلته د مراد طعام نه حسي طعام نه دی، دا معنوي طعام و. یعنې داسې څه رسول الله ته حاصلېدل چې په هغې تنده ولګه ماتېدله، د تندې ولګې ځای نیوه او بدن کې ورته قوت پیدا کوه. اومه مسله دا ده چې د لمر پرېوتله دا وقت دپاره د افطار دی. کله چې لمر د روژې په ورځ کې لمر پریوزي د منطقې نه، نو غرونو باندې نه وي، وریځ ته به نه ګورې. بعضې وریځې ډېرې اوچتې، ډېرې زیاتې اوچتې وریځ باندې چېرته سرخي معلومېږي چې هغه آسمان کې، نو لمر خو نه پریوزي، خو دا ستا د دې منطقې نه لاړه. نو په دې سره د روژهدار روژې وقت پوره دی. ولا یحصل به الافطار، افطار پرې نه حاصلېږي، صرف وقت داخل شو، لکه دا مسله مخکې ذکر شوله. والا لما كان الوصال معنى اذا صار مفطرا بغروب الشمس، وي دا خبر بزکه ثابتيږي چې ته وقت د افطار ته داخل شولې په مطلق د لمر په پریوتلو باندې ستا روژه ماته نشوه، بلکې هغه وقت ته داخل شولې چې ته اوس به دې کې روژه ماته ولې شي. وي که چیرته دسې نشي او په مطلق د لمر په پریوتلو باندې روژه ماتېږي، نو بیا خو د وصال څه مفهوم نه پاتې کیږي. د لمر پریوتلو روژه ماته شوه، نو بیا سړی څنګه تر چربانګي بے وصال وکی. اتاو مسئلہ وکی اغا داد فیه ثبوت الخصائص للنبی صلی اللہ علیہ وسلم، دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خصائص پہ دیکھ دا ثابت شروع چی رسول اللہ بازی دا سی کارون خصوصیتون لری چی دا رسول اللہ خصائص دی، لکا وصال پروجہ کی یا تحجد فرضیتا و لازم والے دا فرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم باندے دا لازمیو، یا د سنت و قضایی لکه د ماسوخیم د سنت و قضایی رسول الله را وړې ده. یوې بیبي ته پوه سو کو یا رسول الله که موږ نه قضا شي، وی نه دا په تاسو نه ده، په ما باندې ده، په تاسو نشته دی. وتکون مخصصا، او مخصص د دې دپاره به لقوله تعالی لقد کان لکم فی رسول الله اسوة حسنة، تاسو د رسول الله صلی الله علیه وسلم پورې ښایسته اقتدا تاسو وکوی. دا چې موږ د رسول الله اقتدا کوو باید د هغې صفات وپیژنو او سنت وپیژنو چې دا د رسول الله پورې خاص دي، امت ته دې نه
بهر دی دا د رسول الله خصوصیتونه دي. نو یو د خصوصیات د رسول الله صلی الله علیه وسلم نبی سالو په دې کې مونږ باندې اتباع لازم نه ده بلکې په خصائصو کې به مونږ اتباع نشو کولای وسال کې نشو کولای. مثلا د رسول الله خصوصیت دا چې بغیر د مهر نه وزنانه د لزام ورکی ورکولی شي. د رسول الله خصوصیت دا چې په دغه پابندی په زنانه کې نه و عادت په فرض نه و عادت چې څلور خزې به کې اضافه بنه کې همدغه سې وسال داسې نور احکام چې دا په خپل خپل ځای برا شي. نو دا حدیث هم ثبوت د دې مسلې دی چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم خصائص لري خصوصیتونه لري بعضې داسې اعمالو باندې مکلف دی یا سر ته رسوي چې هغه د پورې خاص دي او مت سره څه تعلق نشته دی. الحديث الثاني والتسعون بعد المئة يوصل دونوي حديث عن عبد الله بن عمر بن العاص رضي الله عنهما ده عبد الله بن عمر بن العاص رضي الله عنهما سخ روايات ده عمر بن عاص زيد عبد الله ده دي دوانو ني الله رضي شي كفلار او زيدوان صحابه دي ذكر رضي الله عنهما راغب قال ده فرمائي ده عبد الله اخبر النبي صلى الله عليه وسلم نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته چا خبر ورکه انی اقول چې زه وایم زما د دې خبرې خبر چا رسول الله ته ورکه والله لا صومن النهار ولا قمن الليل ما عشت قسم فالله چې زبا خامخ روجن سم د ورځې یعنی هر ورځ به روزه روزه کېږم ولا اقومن الليل او زبا د شپې قیام کوم بالکل خوب بنه کوم ما عشت تر څو چې زه ژوندې یم. و نبی کریم صلی الله علیه وسلم چا زما د دې خبرې نه خبر کا زه رسول الله وغوښتلم او فقال رسول الله راته وویل انت الذي قلت ذلك ته هغه سړی چې دا خبره دې کړې ده ایا دا خبره تا کړې ده. فقلت له لقد قلته بابي انت وامي ما وویل هغه ته ای د الله رسول یقینا ما کړې ده زما مور او پلار دې د تانه قربان شي. قال نبی علیه الصلاه والسلام راته وویل فانك لا تستطيع ذلك ته دې خبرې طاقت نه لرې چې هر ورځ دې روژه شي. فصم وافطر روجه ونیسا وافتر او روجه ماته کا ونم او دشا وقم او قیام وکا منځونه وکا د شپې وصم من الشهر ثلاثه ایام او روجه شه د هرې میاشتې نه درې ورځې لکه دا ایامې بیز دیرلسمه څوارلسمه پنځلسمه به رسول الله نیوله. فان الحسنه بعشر امثالها ځکه نیکي چې ده دا لس چنده ده لس چنده یو روجه دې ونیوله په لسو حسابېږي درې دې ونیولې په دیرشو حسابېږي وذلك مثل ثيام الدهر دا خو داسې شوله لکه تا چې ټول عمر روژه نیولي. قلت ما ورته وویل انی لا اطیق افضل من ذلك یا رسول الله زه د دې نه د افضل طاقت لرم د دې نه افضل چې میاشت کې درې روژې د دې نه افضل طاقت لرم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ته وفرمایل فصم یوما وافطر یومین یوه ورځ روژه ونیسه دوه ورځې بوزه شه. قلت ما ورته وویل انی لا اطیق افضل من ذلك یا د الله رسول زه د دې نه د افضل طاقت لرم چې یوه ورځ روژه او دوه ورځې بوزه. قال رسول الله تعالى فصم يوما يورز رجوني سوا افطر يوما او بل ورز بوزشا فذلك صيام داود عليه السلام داود عليه الصلاة والسلام رجدا وهو افضل الصيام او دا افضل الرجودا. فقلت ما ارتوي لعبد الله ابن عمر بن العاص واني لا اطيق افضل من ذلك يا رسول الله زت قطر ما دينا فبهترا. فقال رسول الله راتوي لا افضل من ذلك دينا افضل طريق نشتدي افضلم دقه د چې ورځ روجا او یو ورځ بوزا. وفي روايه نو بل روایت کې قال و د سرات ویش لا صوم فوق صوم اخي داود عليه السلام نشتره افضل روجا نشتره روجا فوق صوم دا اخي د برا د روجي د ورور زما چې داود عليه السلام دی چې دا دغه نه فوقیت حاصل کی او دا روجه دغه د روجي نه فوق نه افضل شي. شطر الدحر دا خو د زمانه نمای روجا ده فصوم يوما وافطر يوما یو ورځ روجونی سو یو ورځ بوزه شا د دینه نور افضل کېدل نه شي. عبد الله بن عمرو بن العاص اجمال د حدیث هغه ده چې په دې خبره قسم کړو چې زه به ټول عمر روجه کېږم پاتې باقی عمر به په روجه کې تیروم بالکل به بوزه کېږم نه او قیام الليل به کومه بالکل خوب به نه کومه دا باقی عمر به دقه سې تیروم. دې ته وایي غلو فی الدین. الله په موږ تاسو دا لازمه کړې نه ده چې موږ به همیشه روجه نیسو هر ورځ او نه دا لازمه کړی چې بدن ته به هیڅ حصه نه ورکوو د استراحت او ټوله شپه به ودرېږو. نو د ټول عمر د روژې او د قیام الليل د ټولې شپې د دې قسم یې کړی دی. په دې خبره باندې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم چا خبر کړ چې عبدالله ابن عمر بن العاص داسې کار کړی دی
وای زه رسول الله صلی الله علیه وسلم راوغختلم او راته وی ویل چې ته یې چې دا خبرې دې کړې دي وای ما د دې ټولو خبر ورکړ چې یا رسول الله ما دا خبره کړله زما مور پلار دې تانه قربان شي زه تکړه ځوان یم د روژو فضایل لا ته معلوم دي د قیام الليل فضایل لا ته معلوم دي نو ما دا قسم زکه کړی دی چې دا باقي عمر مې د الله په بندګۍ کې زما صرف کوم وای رسول الله راته ویل چې ګوره اوس خو ته ځوانې خو داسې زمانه په تا را روانه ده چې په هغې کې بیا بیا ته دا روژه نشي نیولی ټول عمر روژه نشي نیولی ته زړخ لرې ته مرستی لرې کمزوري لرې نو زه تا ته طریقه درښیم چې ته په میاشت کې درې روژې نیسا او قانون دار زمونږ په شریعت کې چې یوه نیکې په لسه ده نو ته چې یوه روژه ونیسې لکه لس چې دې نیولي درې روژې چې ونیسې نو تا دېرش روژې ونیولې ګویا که ته داسې شولې چې ټول عمر ته روژې وایي ده ورته یا رسول الله د دې نه افضله طریقه راته راوښیا ما ته خو افضله طریقه د دې نه ښکاري چې درې ورځې روژه په میاشت کې ډېره کمه ده وایي رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې نه افضل ته لاړه او راته وویل چې ښه داسې وکړه چې عمر دې درې برخې کړه دوه برخې بوزه میاشت کې لس ورځې روژه نیسه او شل ورځې بوزه شه وایي بیا مې ورته چې یا رسول الله میاشت راته درې حصې کړله داسې هم صحیح نه ده او دا خو هم زما طاقت دی ته خو به ما شفقت کړې خو زما طاقت دی یا رسول الله صلی الله علیه وسلم چې د دین هم زه افضل لاړ شم رسول الله ورته وویل چې بالکل د دین افضل شته دی خو د هغې به ګوره ستا طاقت نه وي ورته وویل چې افضل څه شی دی وایي دا افضله داره چې سیام د داود علیه السلام داود علیه السلام وسلام چې زما ورور په نبوت کې دی دا د رسول الله ورور دی په نبوت کې نو هغې به یوه ورځ روژه نیولې او بله ورځ بوزه وه نو ته هم دغسې کوه یوه ورځ روژه نیسه او بله ورځ بوزه کوه وایي د صحابي ورته وویل چې یا رسول الله د دین هم افضل په دې زما طاقت دی چې زه دا هره ورځ ونیسم نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل چې لا افضل من ذلک دا داود علیه السلام د روژې نه افضل روژه نوره نشته دی هر څومره چې ته طلب د زیادت په افضل کې کوې د دې بیان تا ته وشو خو د دې نه افضل نشته دی چې دا د داود علیه السلام روژه ده فقال لا صوم افضل من ذلک نو له دې نه ته خیر بل طرف کې نشې غوښتلی دا زما طریقه ده او په دې باندې عمل وکړه او دا ومنه چې افضله طریقه هم دقه شوله د دې نه وروسته عبدالله بن عمرو بن العاص رضی الله تعالی عنه یوه ورځ روژه او بله ورځ بوزه او نیمه حصه د شپې منځونه کوله په نیمه شپه کې به د الله بندګي کوله خو داسې زمانه پرې راغلله چې بیا دا طاقت نه درلوده نو د دې ارمان یې وکړه چې کاشکې ما د رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه رسخت منلی وی اولنی چې په میاشت کې درې روژې ونیسه یا یوه روژه نیسه او دوه ورځې بوزه کوه یوه ورځ بوزه او یوه روژه اوس زما طاقت نه دی شفیق او رحیم رحمت للعالمین نبی په دې حدیث کې افضله طریقه د روژې بیان کړله چې مسلمان دی د خپل طاقت په اندازه باندې هغه داسې روژه ونیسي چې د ده طاقت وي میاشت کې درې روژې صرف ونیسئ میاشت کې د دې نه افضله طریقه په هره میاشت کې تاسو کولی شئ چې په هره هفته کې ته دوشنبه او پنجشنبه روژه شي دوشنبه او پنجشنبه رسول الله صلی الله علیه وسلم به دا روژه نیوله او علت یې مله ذکر کړی وو چې الله جل جلاله ته اعمال پیش کیږي په دوشنبه او پنجشنبه باندې او زما دا خوښه ده چې زما اعمال الله ته وړاندې شي او زه دې روژه یم او د دې نه افضله طریقه بیا دا ده چې یوه ورځ سړی روژه یي او دوه ورځې بوزه یي او د دې نه افضله طریقه راشي چا طاقت یي یوه ورځ روژه او یوه ورځ بوزه خدا د انسانانو په طاقت کې فغیر د انبیاو نه د بل چا په طاقت کې دا خبره نشته دی عبدالله بن عمر ډیر زیات ارمان بیا وروسته عمر کې کوو چې کاشکې مې هغه اولنۍ خبره او کاشکې مې هغه دویمه خبره دا منلې وی په دې مې اکتفا کړې وی او دا څومره رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپل امت باندې د شفقت خاوند دی د په ځان باندې دا یو کار دی قسم کړی او لازمي کړې وه نو بیا یې نشو کولی چې پرېږدي او طاقت یې نه و حدیث نه څو مسلې ثابتېږي یو دا دی چې د عبدالله بن عمرو بن العاص رضی الله تعالی عنہ د خیر په طلب کې رغبت او مینه وه او په دې باندې قوت او د دې د حاصلولو رغبت ورسره چې زه خیر او نیکی حاصل کړم او دا ټول عمر مې د الله په بندګۍ کې تیر شي د دې وجې نه قسم یې وکړ چې زه به د ټول عمر روژه نیسم او زه به د ټول باقي عمر قیام کوم قیام الليل خوبونه به نه کوم نو د دې نه صرف رغبت ثابتېږي چې هر مسلمان باید د خیر په کار کې رغبت او مینه وکړي هغه که د شپې بندګي ده او که د ورځې بندګي ده خو دا شیب کې مراعات کی چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم طریقه ده غلو به نه کې ځکه دا غلو عبدالله بن عمرو بن العاص وکړل غلو چې زه به ټول عمر روژه کېږم او ټول عمر به زه خوب نه کوم او بالکل بدن ته حق ورنکه نو دا غلو فی الدین ده دا د نبی علیه الصلاة والسلام طریقه نه ده
اگر که دا عمل به ذاتی عمل ده، نیک عمل ده، روژه نیول او منځونه کول ډېر ښایسته عمل ده، خو د نبی علیه الصلاة والسلام کم او کیف به د رسول الله نه اخلي، څومره او څنګه دا به د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه معلومیږي. چې د رسول الله په طریقه پکې نه وه، نو دا غلو فی الدین ده، دغه غلو مخکنو امتونو کوله، الله په دې باندې هلاک کړي وو. غلو فی الدین د افراط معنی لري، په دین کې تجاوز دی، په دین کې زیاتی دی، په دین کې زیاتی به نه کې. دویم مسله پکې دا ثابتیږي چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم امت باندې چې کله احکام دوی ته بیانول، نو دوی په عاقبت به نظر وو، چې اوس خو دلته طاقت لري، لکه عبدالله بن عمر بن العاص ته ویله، خو داسې ورځې په تا باندې راځي چې انسان ضعیفه دی، کمزوری کیږي، بدن یې کمزوری کیږي، د مرض سره مخامخ کیږي، نو داسې زمانه په تا باندې راشي چې ته بیا دا کار نشي کولی، اوس په ځان باندې مه لازم کوه. لکه مخکې حدیث مونږ وویله چې ان هذا الدین متین فاوغل فیه برفق، او بل حدیث دا دی چې ولن یشاد الدین احد الا غلبه. رسول الله فرمایي دی دین ته چا غاړه نه ده ورکړې مګر دین فی غالبه شوی دی. په دې معنا باندې چې دا شته عبادتونه چې دی د الله جل جلاله له طرف نه دا ډېر کم دي، او زما د بدن طاقت او زما جذبه چې دا ډېره ده، نو بیا به دا جذبه ولي شي، جذبه به دې نه، د بدن طاقت به کمزورې شي، په ځان باندې داسې څه مه لازمه وه چې بیا سر ته نشه رسولی. دا عمل چې الله جل جلاله موږ تاسو باندې یخی دی فرضي، دا سر ته ورسوه، او په عباداتو نفلیو کې چې څومره کولی شي خو به ځان یې لازم کوه مه. ولې الله جل جلاله فإن الله لا يمل حتى تمل، حديث دی الله د ثواب ورکولو نه ستړی کیږي، خو تر دې چې موږ مسلمانان انسانان ستړي شو عمل به رانه پاتې شي. د دې وجه نه حدیث کې راځي رسول الله فرمایي محبوب په اعمالو کې الله جل جلاله ته دا دی چې هغه سړی همیشه وکړي، وإن قل اگر که کم وي، همیشه ډیریږي، او چې ډیر وکړي لږ وخت او بیا ورسره بغض پیدا کیږي، چې ټوله شپه بیا را روانه ده، بیا به ټوله شپه ودرېږم، او سبا روژه ده، بیا د روژې ورځ ده، بیا به روژه کیږم، نو دغه عبادت سره ودې بغض پیدا کیږي. رسول الله فرمایي ولا تبغض الى نفسك عباده الله، د الله بندګي به ځان ته مبغوزه کې نه، دا فنشات باندې، دا به په خوشحالۍ د نفس باندې سر ته رسې، الله جل جلاله به بیا تعالی د دې خسته بدلې درکوي. د دې وجه نه د شفیق او رحیم نبی صلی الله علیه وسلم د رحمت د وجه نه، فعاقبت د نظر د وجه نه، چې دوی په عاقبتونو نظر کاوه، نو عبدالله ابن عمر ابن العاص به تمنا کوله په آخر د عمر کې چې کاشکې مې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په خبره زه ودرېدلی وی، په اولنۍ خبره چې په میاشت کې درې روژې ونیسا، ځکه په هغه زمانه کې خو زما د ټولو ورځو هرې ورځ د روژې طاقت و، خو اوس مې طاقت نشته دی. دې کې دا مثلا ثابتېږي چې د انسان د عمر په تېرېدلو باندې بدن کمزوری کیږي، لکه د عمر فاروق رضی الله تعالی عنه نه دا قول نقل دی، وایي چې دا ورځ او شپې په تاسو کې عمل کوي، ای خلکو په تاسو کې عمل کوي، بدن دې کمزوری کیږي، تور ویښتان دل سپینوي، تاسو هم پکې عمل وکړئ، شړې مه پرېږدئ، دا خالی ورځ او شپې چې دا د الله په بندګۍ باندې ډکې کوي. دریمه مسله پکې د رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه علم دی په طاقت د خپل ملګري. رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې ملګري په طاقت باندې پوهېده. د دې وجه نه عبدالله ابن عمر ابن العاص ته اول دا وویل چې درې ورځې د هرې میاشتې روژه ونیسه، زه پوهېږم ستا به نن دا طاقت چې روزانه روژه شي، خو دا طاقت د سبا ختمیږي. هر کله چې عبدالله ابن عمر ابن العاص د زیادت طلب وکړ چې یا رسول الله لږ نور اضافه کا، زما مینه قدرت ډېر دی، نو بیا رسول الله ورته وویل چې زه یو ورځ روژه، دوه ورځې بوزه، دغسې کار وکړه. ولې دغه امکان د دې شتهلی چې دا به ته سر ته ورسې او طاقت به دې پرا شي، قدرت به دې پرا شي، خو دا هم زه ګورم چې داسې ورځ به راځي چې د دې به بیا هم ته طاقت نه لرې که ته ژوندی وې. بیا هر کله چې عبدالله بن عمر بن العاص نور رغبت ښکاره کړه او ویل چې یا رسول الله زما د دینم افضل ته اراده ده چې افضل ته ورودانګم او د دینم زیات طاقت دی، وای رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وویل چې یوه ورځ روژه نیسه او یوه ورځ بوزه کوه، د دینه غوره روژه نوره نشته دی. دا د داود علیه السلام روژه وه، دا فن بیاو کې بل چا نه دی نیولې، یوه ورځ روژه بل ورځ بوزه، داود علیه السلام ته الله دا طاقت ورکړی وو. څلورمه مسله کې دا ثابته شوله چې آخرنۍ حد فافضلیت د روژه کې هغه داره چې یوه ورځ سړی روژه ونیسي او یوه ورځ بوزه شي، یوه ورځ روژه، یوه ورځ بوزه، او دا د ټولو انبیاو خاص د داود علیه السلام د روژې اقتدا ده، د دینه غوره روژه روژه کېدلی نشي. دا موږ ته داود علیه السلام په اقتدا باندې غوره شوله، او که د رسول الله صلی الله علیه وسلم په تایید باندې، وای دا د رسول الله په تایید موږ ته غوره شوله. د داود علیه السلام
په سنتو باندې تګ د هغې په طریقو باندې تګ روا دی چې کله زموږ په شریعت کې د هغې دپاره ممانعت نه وي. خو ده منې ځکه روا دی چې دا رسول الله تایید کړه چې افضل هم دق کړی چې داود علیه الصلاة والسلام به روژه نیوله، دا زموږ استاذ لپاره هم افضله ده. د رسول الله په وینا باندې دا افضله روژه شوله. پنځمه خبره پکې دا ثابته شوله او دا فایده د حدیث نه موږ لاسته راغلله چې همیشه ټوله زمانه روژه نیول چې دي دا مکروه دي، دا بده خبره، شریعت بده ګڼلې ده. ولې بده ګڼلې ده؟ ځکه الله جل جلاله په خپل کتاب کې په بېشمار آیتونو کې موږ ته د رسول الله په تابعداري باندې امر کړی دی. ولکم فی رسول الله اسوه حسنه، تاسو د رسول الله اقتدا وکړئ په خپلو عبادتونو کې. نبی کریم علیه الصلاة والسلام نه چیرته هم دا ثابت نه دی چې هغه دې همیشه روژه نیولي، په دې کې مخالفت دی د محمد رسول الله. الله فرمایي ومن یشاقق الرسول، څوک چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم خلاف کوي، من بعد ما تبین له الهدى، رستو له دې نه چې سمه لار درته واضحه شوله. سمه لار دا ده چې رسول الله وصال نه دی کړی، ته به وصال نه کوې. سمه لار دا ده چې همیشه هره ورځ روژه رسول الله نه دی نیولې، ته به دا هره ورځ روژه نه نیسې. من بعد ما تبین له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين، هذا مؤمنان ود رسول الله ود صحابه ولار نبل لار من روانيغي. الله ان وليه ما تولى وبيغر زم چر دجر د خوخي او بي بي داخل كم جهنم ته چر بد زده ورته گره. نو دا مسله ته ثابت شولا چې صيام الدهر دا مکروه دا، دا بد طریقه دا چې هميشه لپاره سړي روزي، په دې کې مخالفت دي د رسول الله صلى الله عليه وسلم. هغه مخالفت چې مونږه دا غینا منه شوی او هغه سبب د هلاکت د انسانانو دی. نو څنګه چل وکو؟ یو ورځ روژه او یو ورځ بوزه. او حدیث په دې باره کې مې چې لا صام من صام الابد، رسول الله فرمایي صلی الله علیه وسلم روژه ونیول هغه چا چې ټول عمر روژه یې، دا ټول عمر روژه که چا ونیوله هسې ځان ستړی که خپل رب ته ناراضه دی، دا بالکل روژه نه ده. شپږمه خبره په حدیث کې هغه دا ده، سماحت هذه الشریعه، دا آسانی د شریعت محمدی صلی الله علیه وسلم. په دې کې څومره آسانی ده چې تعمق او تعنت په دې کې ځان نیستل او داسې هر څه ځان باندې راسختول چې بالکل بدن ته م تاسه انرژي نه ورکوم او خوراک نه ورکوم او سکاک نه ورکوم، دا په شریعت کې منع ده. کم سهولتونه او کمی جوازونه چې اسلام ورکړلي بدن ته د خوب کولو یا د خوراک او د سکاک، هغې باندې باید عمل وشي. دا هغه آسانی ده او سهولت د اسلام دی، او سهولت د اسلام باید په دې باندې عمل وشي. لکه څنګه په سخته ګرمۍ کې روژه نیول ګران کار دی په بدن باندې، د دې عمل ته مسلمان وردانګي، نو دقه شان ته په ماښام کې خوراک او سکاک ته وردانګي هغه به کوي. د دې د وجه نه چې سبا روژه د ته تکړه شي، عبادت سره د بغض پیدا نه شي، لږ استراحت د بدن واخلي، انرژي د بدن واخلي، نور عبادتونو ته تکړه یې. رسول الله فرمایي په همدې طریقه باندې بندګي کوه چې ستا قوت نه کمزوری کېږي. المؤمن القوي، قوي مؤمن دا خیر من المؤمن الضعيف، د کمزوري مؤمن نه غوره دی. ځکه قوي مؤمن په عبادتونو کې هر عبادت کولی شي، دعوت او جهاد کولی شي، هر زیارت لی شي، کار کولی شي، مسجد جوړیږي، لار جوړیږي، مسلمان سره پیټې اخلي او ځینې بل ځای ته وړي، د مریض خدمت کوي، د مور او پلار خدمتونه کوي، د میلمه خدمتونه کوي. او دا چې کمزوری د بل چا خدمت ته ضرورت لري چې بل سړی د خدمت وکړي، نو دا خو په خپله بل ته اړ دی، دا به د بل چا څه خدمت وکړي. مؤمن ډیر فایده مند هغه مؤمن دی چې د نورو په نفع کې استعمال شي، نه دا چې خلک د ده په نفع کې او د ده په خدمت کې استعمال شي. د دې وجه نه شریعت محمدي صلی الله علیه وسلم زموږ استاسو د بدن لحاظ کړی دی، ټوله شپه ورته د عبادت اجازه نه ده ورکړې. وإن لنفسك عليك حق، ستا د نفس په تا باندې حق دی. میمونی رضی الله تعالی عنها یوه شپه داسې کړې وه چې د یو دیوال نه بل دیوال ته رسۍ غځولې وه او د خپلې کوسۍ پکې تړلې وې. رسول الله ولیدله، وې دا ولې؟ وې دا ځکه اوږدو اوږدو رکعتونه کومه او د الله کتاب نه بهکې ډېر تلاوت کوم، چې کله خوب راشي نیغ لګېږم بېرته رایښه شم. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته وویل علیکم بما تطیقون، یا د الله بندګانو دومره بندګي د الله کوئ چې ستاسو څومره طاقت یې. فإن الله لا یمل حتى تملوا، الله نه ستړی کېږي د ثواب ورکولو نه. تاسو به ستړي شئ، بیا به د عمل سرته نشئ رسولی. او بیا ورته وفرمایل چې ستا د نفس په تا باندې حق دی، کله چې ته خوب درغې اوده شه او چې کله خوب دې پوره شه راپاڅېږه د الله بندګي وکړه. په دې سماحت د اسلام، سهولت او اسانی د اسلام، ان الدین یسر ولن یشاد الدین احد الا غلبه. رسول الله فرمایي
دا دین چې الله را لېږلی دی دا اسان دی، دا د انسان د فزیک او د قوت سره سم دی، د فطرت سره برابر دی، سرته رسولی شي. لا یکلف الله نفسا الا وسعها، تاسو په زوره په ځان باندې داسې اعمال مه لازموئ چې هغه بیا سرته نشئ رسولی، ولې الله ستاسو د ثواب در کولو نه ستړی کیږي. موږ او تاسو ستړی کیږو، بیا به عمل نشو کولی، یا هم د عمل سره کرکه پیدا شي، یا به مسبغس پیدا شي، یا به رانه عمل پاتې شي. منزل زموږ ډېر لرې دی، هغه دا دی چې د الله رضا حاصل کړو. داسې به اسانه نه حاصلېږي. او سورلۍ چې دا کمزورې ده، تیز ځغلول دا بدن کمزورې دی، کار څونه تیز یې وځغلو منزل به حاصل نه کړو، ونه رسېږو، او سورلۍ به هم زخمي کړي، بیا به نور قدم نشي کېښودلی. نو داسې کار په کار دی چې هم سړی منزل ته مقصد ته ځان ورسوي، او هم سورلۍ هغوی ته خپله استراحت او راحت ورکړي، او بدن یې قوي پاتې شي. نو ورونو، دا د اسلام هغه سماحت او د اسلام هغه سهولت او اسانی وه چې په دین محمدي صلی الله علیه وسلم کې سهولت او اسانی ده. زمونږ درس همدومره وو، بیا چې ستاسو درانه حضور ته راځو، تاسو په لوی او بخښونکي رب باندې سپارو، خات او بریالي اوسئ. اقول قولي هذا، استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. خدایا ستا د پاره بغاړم تر دارا، بغاړم تر دارا، وینسان ته په در باندې مجبور کې مولا، وینسان ته په در باندې مجبور کې مولا، زړو گئی ملا دنیا څخه مغرور کې مولا. الله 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 الله، قسمت مستاپ مینا کی منظور کی مولا، زڑ گئی ملا دنیا سخا مغرور کی مولا. الله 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 الله.